د دوهې دوه ورځنۍ غونډه چې تر ډېره پر اقتصادي مسایلو او د نشه یي توکو پر مبارزې ورټوله وه پای ته ورسېده. ذبیح الله مجاهد وایي د دوهې د درېیمې غونډې پر دویمه ورځ د بانکي او اقتصادي بندیزونو پر لرې کېدو ټینګار وشو. ښاغلی مجاهد دغه راز ټینګار وکړ چې دوی د هر ډول نشه یي توکو د کښت، تولید، پروسس او قاچاق پر وړاندې جدي مبارزه کړې او هڅه کوي چې کروندګرو ته د بدیل کښت زمینه برابره کړي. هېوادونو ترکیز په دې اوسي د افغانستان سره باید په خصوصي سکتور برخه کې د مالي همکاریو اقتصادي پیاوړتیا په برخه کې ټول همکار واوسیږي. په دې مورد د امریکا دریځ، د روسیې دریځ، د چین دریځ، د نورو هېوادونو دریځونه ټول د افغانستان د تقریبا د حمایت کې و. روسیې او چین او ایران او پاکستان ټولو په دې باندې تاکید کاوه چې د افغانستان د اقتصادي پیاوړتیا لپاره دوی ټول مصمم دي. بلخوا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د چین، ایټالیا او ایران استازو له افغانستان سره د سوداګریزو او اقتصادي اړیکو په پراختیا باندې ټینګار کړی دی. قوانی لرې سي او هغه مشکلات چې کله کله زموږ تاجرانو سره مخ کیږي، زموږ د بانکي سیستم له وجې نه په پیسو په انتقال کې ستونزې وي یا دي، هغه ټول ورو ورو رفع سي. موږ د افغانستان د حمایت لپاره په نړیوال سطح باندې یو ښه او کلی حمایت ولید. په دې لړ کې د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي له افغانستان سره بشري مرستې په هېواد کې د ثبات او امنیت لپاره مهمې بولي. پاکستان په افغانستان کې د سترو پروژو ملاتړ کړی او افغانانو ته یې د زده کړو فرصتونه برابر کړي دي. د افغانستان ملاتړ باید په مرستو سره وشي او دا کار د امنیت په ټینګښت او د ګواښونو په له منځه وړلو کې اغېزناک دی. په سیاسي لحاظ به هم زه خپله دغه ناسته د نوې ډیپلوماسۍ د خلاصېدو لپاره او د روابطو د جوړېدو لپاره او د دنیا سره د په اصطلاح د یو نوي روابطو د شروع کېدو لپاره یو ښه مقدمه او یو ښه قدم ګڼم. د افغانستان د کنګل شویو شتمنیو آزادېدل او د بانکي بندیزونو لرې کېدل په دې غونډه کې د بریتانیا او روسیې د استازو له غوښتنو و. دغه کومې پیسې د افغانستان چې منجمد دي او بندې دي یا دغه سیستم چې اوس کوم بند د بانک ولی دا ډېر ستړې ده او دا ملت ته ډېر په نقص ده او د افغانستان اقتصاد نور هم سکوت سره مخ کوي، بلکې د ملت اقتصاد دی. د دوهې درېیمه غونډه د قطر په پلازمینه دوحه کې د ملګرو ملتونو د سیاسي مرستیالۍ په مشرۍ د اسلامي امارت د یو پلاوي او د 15 هېوادونو او 15 نړیوالو سازمانونو دا استازو په ګډون وشوه.